السلام علیکم ورونو، تاسو دا ویډیو واورئ او بیا پرې څه نورې خبرې کوو. ګلشان وروڼه دا دي دواړه مې نیسلي دي پوه شي مافی غواړي وغواړئ چې ګلشان یې معافي بخښنه غواړو غټ اختر دې مبارک شه ستا ټولې فیملۍ ته زما له طرفه او د شهاب د طرفه زما طرف نه ټول مبارکي وي الله دې ژوندی لره ژوند ویډیوګانو کې معافي وغواړئ او شابه یې معافي دا لپاره مونږ خصوصي ویډیوګانې موږ مشکل نه ده، زموږ مشر یې مونږ ته قدرداني او لږ یو شهرت ښه او زمونږ د طرفه هم بخښنه درنه غواړو ته مشر یې مونږ ستا کشران یو صحیح ده وسلام. چې ګلشان وروڼه بس دا دي دواړه مې نیسلي وو ګاډي کې مې کېنولو ته د خپله موږ په ریل کې بدماشي کوو ټیک ټاک بدماشان نه یو بس معافي مې پرې درنه وغوښتله او نور چې صحیح ویډیوګانې هم کوم ښه ورونو ویډیو هم واورېده. دا خلک چې څونه په ما پسې لاس راچی که نه، نو دا لکه څنګه تاسو واورېده چې لالا موږ بخښنه غواړو زموږ مشر یې لکه برناقې ما ته خوله راچیلو چې نن یې بخښنه وغوښته. زما مرونه یې ما بخښل یې ماف کړم یې، خو لالا خیال کوئ برناقه خلکو ته لاس مه ورچوئ، برناقه خلک مه بېزته کوئ. او د دې ویډیوګانې به په څه طریقه وي ټولې دنیا لیدل وي. دا ویډیو چې تاسو زما څونه ورونه په کومه لار باندې مه اورئ مخې ته شیر کړئ چې ټوله دنیا یې واوري. برناقه یو سړي ته لاس ورچول په هغه پسې ویډیوګانې کول، د هغه ځلې کول چې دا په هسپتال کې دی، دا مړ دی، دا هلته دی، دا دغلته دی، په اخري کې بیا مافیانې غواړي. نو دغه حل دی. ما هم بخښل یې زما ورونه یې خو آینده دپاره به زما نوم نه په ښالی نه په بد حالی. زما ستاسو څه کار نه و. خلک وایي دا غلط الفاظ استعمالوي، د کنځلې وکړې، د دا وکړې، د دا وکړې. لالا د یو سړي کار سره چې ما یادوي ما ته برناقه خوله راچي چې نه جان او نه پہچان مې تیره مهمان. چې په کومه لار هم دا ویډیو اورئ ملګرو ډي ته یې کوئ. دغه شهاب او دغه دانه و چې برناقه به راپسې ویډیوګانې کولې ټولې دنیا ته ورسوي ورونو چې په هره لار باندې دا ویډیو اورئ. د داسې زندګۍ نه مرګ ښه دی چې نن زه یو سړي ته لاس ور واچوم سبا له توبه وباسم. دا زندګي خو خوند نه کوي، دا زندګي نه د پښتنو ده او نه د داسې پښتانه الله پیدا کوي. لالا پاکستان زنده باز، پښتانه زنده باز. ویډیو رسم مخې ته شیر کړئ. د الله په امان.